دا مېرمنې له کندهار ښار څخه لري د پنجوي ولسوالۍ په مرکز کې راټولې سوي. د جګړې غندنه کوي او د سولې غوښتونکي دي. دا کلیوالي مېرمنې تر ډېره د جګړې هغه قرباني مېرمنې دي چې د کورنۍ غړي یې په جګړو کې له لاسه ورکړي. پنځه مې د زوی چې ما نوس په لاندې راپاتې دي، درې مې د لورې چې ما نه پاتې دي، شپږ مې خپلې چې ما نه پاتې. په دغه کې دولس کسه زموږ شهیدان شوي دي. په دغه درې اجسو کې د شوروي په وخت کې موږ شپاړس کسه د کوره شهیدان شوي دي. نه موږ خپل علاقه د مور ناز لیدل، نه مو علاقه د پلار لیدل، نه مو علاقه د ورور. په کندهار کې له ښاري ژوند څخه بهر په دودپال او سنتي کلیوالي ټولنه کې د جګړې پر ضد د ښځو د کرکې د څرګندولو لومړنی دغه ډول حرکت چې ترسره کیږي. په پنجوي ولسوالۍ کې د کلونو جګړو قرباني مېرمنې زیاتوي چې د جګړې د سملاسي درېدو او اوربند لپاره دي ګامونه پورته شي. د دې ولسوالۍ اوسېدونکې مدینه چې د کورنۍ غړي په جګړو کې له لاسه ورکړي. حکومت هم زموږ ورور دی، طالب هم زموږ ورور دی. نو موږ غواړو سوله، غواړو اوربند، غواړو بلا ستړي د جنګ څخه شهیدان لرو، زویه اکمان لرو. په ولکه او تتیره سوی د چې یو شی درکو بل شی درکو، ام په طالب کې مري، ام په حکومت کې مري. د سولې په مشورتي لوی جرګه کې د کندهار پاسازیتوب له شزینه ګډونوالو څخه هم دوی غوښتنه وکړه چې د جګړې پر ضد د دوی ژغته په واقعي ډول انعکاس ورکړي. له کندهار څخه ټولې اتلس سنه شزینه استازي د سولې په مشورتي لوی جرګه کې برخه اخلي. د پنجوي ولسوالۍ اوسېدونکې زرغونه جګړه د ټولو بدبختیو عامل ګڼي. مرده شاسی بنجان د لاس زړه ګولا ګولا دی، مرده شهیدان د لاس زړه ګولا ګولا دی، مرده مایبان د لاس زړه ګولا ګولا دی. رقم رقم شهیدان زپری خلک لرو، د خپل غم سم زړه دردونه کی خبرې نسم کوي. ټاکل سوی د چې په کندهار کې راتلونکي اونۍ د سولې په پلوي ولسی وګړي پراخلاجو نوکړي چې مېرمنې هم پکې ګډون کوي. د سولې په پلوي په پنجوي ولسوالۍ کې راغونډو سو نننیو مېرمنو وویل چې دوی به هم د جګړې پر ضد او د سولې په پلوي له هرې ممکنه لارې څخه خپل ږغ اوچات کړي. عزیز الله پوپل، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کندهار.